نظم عنوان دی فلسطین. د کافرو اسرائیلو خندا ناورو، فلسطین کې د بېوسو جړا ناورو. مشران یې راله چپ کړه په ډالرو، هسې نه کېږي واکداره په خبرو. یوه داسې قافله ورله پکار ده، واکدارانو حوصله ورله پکار ده. موږ څنګه مسلمان په نوم یادېږو؟ په معاشر کې به الله ته څنګه ودرېږو؟ موږ څنګه مسلمان په نوم یادېږو؟ په معاشر کې به الله ته څنګه ودرېږو؟ څوک مو ناوري جړا خدای ته په سجده شئ. فلسطین خلکو زموږ نه خفه نه شئ. موږ یو بل سره نښتې په کورسۍ یو، څه شړلي د وطن نه بېوسۍ یو. څه راګیر د انګریزانو په چال لټ کې، پښتانه ځوانان مشغول دي په کرکټ کې. څه راګیر د انګریزانو په چال لټ کې، پښتانه ځوانان مشغول دي په کرکټ کې. صبر وکئ په ډالرو لږ ماړه شو، موږ وزګار د زنده‌باد نارونه نه شو. د یو بل په درد او غم نه خفه کېږو، چې الله ته به په څه سترګو ودرېږو. د یو بل په درد او غم نه خفه کېږو، چې الله ته به په څه سترګو ودرېږو. په سجدو مو هسې ستړي کړه ځانونه، موږ ناورو د بېوسو اوازونه. انسانیت ځان کې پیدا کړه انسانه، خپل واړه بچي اسره که مسلمانه. په سجدو مو هسې ستړي کړه ځانونه، موږ ناورو د بېوسو اوازونه. انسانیت ځان کې پیدا کړه انسانه، خپل واړه بچي اسره که مسلمانه. که بېوسه یې بې کوره یې جانانه، که مال نه لرې بې زوره یې جانانه. د خپل ورور درد خو بیان که خپل سرکار ته، دغه غږ خو رسولی شي واکدار ته. دغه غږ خو رسولی شي واکدار ته. د نظم عنوان دی مور. کاتم یا خو دې خو کور کې ډېر او تر ملګرو، ړنګ بنګ راپاڅېدم د خوب نه چې سحر ملګرو. ډېر په نازړه لیکلی شوی یو سلام راغلی و، راته د مشر ورور شمېرې نه یو پیغام راغلی و. ته خبر یې و که نه د زړه ټکوره زما، بېګا د شپې 11 بجې وروره زما. مور وفات شوې ده خو وکه حوصله جانانه، د مور په حق کې خدای ته وکئ وسجده جانانه. مور وفات شوې ده خو وکه حوصله جانانه، د مور په حق کې خدای ته وکئ وسجده جانانه. په ډېرو خلکو کې میوه په کټ کې مړه ولیده، مورې چې ستا مې سترګې پټې جنازه ولیده. د خویندو منځ کې در نږدې شوم غلې غلې مورې، زړه مې ټینګ نه شو تر اسمانه مې کړې چغې مورې. لکه چې ستا په سترګو هر چا ته ښاغلی ومه، څنګه چې د پلار په مرګ کې غېږه کې نیولې ومه. مورې سینې ته داسې هېڅ چا رانږدې نه کړمه، ستا په شان هېڅ چا مورې پټ پلو پټې نه کړمه. مورې سینې ته داسې هېڅ چا رانږدې نه کړمه، ستا په شان هېڅ چا مورې پټ پلو پټې نه کړمه. یو زه احساس وم بل د غم ډېر زورورو مورې، زړه مې په تا پسې سوری پرهرو مورې. یوه خاموشي شوه مورې بیا د جنازه ودرېده، په زړه مې ستا د بېلتانه د اور لمبه ودرېده. بې ساه ولاړو مه قسم دی د کعبې په طرف، بیا خلکو واخیستې روان شوې مقبرې په طرف. یو څو کسانو ته له حد ته کوزولې مورې، ستا په نازک بدن یې خاورې اچولې مورې. یو څو کسانو ته له حد ته کوزولې مورې، ستا په نازک بدن یې خاورې اچولې مورې. ستا د قربان په تمه تا ته کېناستمه، یو څو ساعتونه دې د قبر خوا ته کېناستمه. څه غریب نیولې دې د قبر خوا نه کور ته راغلم، د خپلو خویندو جړاګانو هغه شور ته راغلم. ستا ششمحل ستا نه بغیر کنډرو مورې، ستا د یان تا پسې تمامه ورځ اوترو مورې، ستا د یان تا پسې تمامه ورځ اوترو مورې. نظم دی د شهید جانان سوالونه. پراته بېلاسه و بېخپو انسانان، بېګا په خوب کې مې لیدلي د یو څو شهیدان. چا په قاتل کوله چا په دماکه خبره، ټولو کوله راته قار او په غوسه خبره. سترګې دې وچوه دا دې څنګه شاعري کړې ده، دا دې د کومې زمانې ترجماني کړې ده. چېرته په شعر کې د یو شهید تپوس کړی دی، په بېګناه وینو توی شوي دی افسوس کړی دی. چېرته په شعر کې د یو شهید تپوس کړی دی، په بېګناه وینو توی شوي دی افسوس کړی دی. بې درده تا د چا په غم یو اسویلی کړی دی، په خپل غزل کې د ظلم مخنیوی کړی دی. هغه په سپینو لاسو سرې وینې دې نه یادېږي، زموږ په کور کې دې په کونډو زړګی نه خوږېږي. د زوی په قبر د جړا د یوې مور ناوري، په مقبره کې د تور سرو خویندو شور ناوري. په
په خپل غزل کې د ظلم مخنیوی کړی دی. هغه په سپینو لاسو سرې وینې دې نه یادېږي. زموږ په کور کې دې په کونډو زړګی نه خوږېږي. د زوی په قبر د ژړا د یوې مور ناوري. په مقبره کې د تورسرو خویندو شور ناوري. په خړو خاورو کې خړ شوي ماشومان ګرځي. په وران وطن کې د بې شمېره یتیمان ګرځي. په ټوک ډوډۍ پسې په ښار کې سوي لوي ګرځي. هغه نازک نازک ګلونه ستړي ستړي ګرځي. د چا په غم په لیدو تاله سې ژړا نه درځي. تاله په داسې حال کې شرم او حیا نه درځي. د چا په غم په لیدو تاله سې ژړا نه درځي. تاله په داسې حال کې شرم او حیا نه درځي. ته به د زلفو د ولول نه وزګارېږې کله. په بې ګناه وینو توی شوي به غږېږي کله. په جنازه کې مې هغه ظالم ودرېږي ولې. په رڼا ورځ زما د سر قاتل ورکېږي ولې. د بې ګناه وینو توی شوي مې حساب راکه. خاموشه مه کښېنه د یو لفظ جواب راکه. د بې ګناه وینو توی شوي مې حساب راکه. خاموشه مه کښېنه د یو لفظ جواب راکه. په دې غرض باندې د هر شاعر کتاب ګورمه. ګرځمه اوس ورله د هر یو سوال جواب ګورمه. د زړه د درد چا په چا پسې ژړلې نه دي. سپینې صفا صفا خبرې چا لیکلي نه دي. د دیان ژوند بلا پیکه دې غلې غلې ګرځي. د دغه شپې نه پس یارانو سوې لوې ګرځي. د دغه شپې نه پس یارانو سوې لوې ګرځي.